روحانی فیدو کی اولنے فیدا اگر اللہ رضا دا قرآن وہی کنا اولنے فیدا اللہ رضا دا چکل انسان شکر گزار ہوئی ہر حالت کی شکر گزار ہوئی حالات مقابلہ میں ضرور کے شکر گزارے مطلب ہرگز دا نرے جو انسان دے بیمار شو او دے بس پاگی بانی صرف صبر کئی او دے ڈاکٹر لبزی نا دا خبر غلط دا یہ انسان تو مشکل راگا او دے دا مشکل حل نہ کئی مثال کے طور پر یہ انسان دے دا پا کاروبار کی تاوان کھا دا پا دنیا کی تاوان کھا دا دنیا یہ تکلیف فرطور رسے دا او دے بس پاران کی ناس دو چھے بس صرف صبر کو منا دا صبر مطلب دا نرے دا صبر مطلب تبا محنت کی تبا کوشش کی تبا جدوجہد کی تبا حرکت کی تبا محنت کی تبا خپل لار زان تاسانی تبا کوششونا کی نتیجہ با اللہ بانے پریرے انجام با اللہ بانے پریرے اغینا باوجود کم تکلیف ہوئی اغبا چکم نے من جانب اللہ ہوئی والقدر خیری وشرہی من اللہ تعالی ہر خیر و ہر شر مالک دا حقیقت کے دا پروردگار عالم جل وعلا ذات کے ربی کے نام جل وعلا والبندت اختیار ورکرے دے خپل بندت اللہ تبارک و تعالی دا جن دا جوڑولو مواقع ورکڑی دی اللہ اسباب پیدا کری دی کہ رب کائنات جل وعلا انسان بانے نپرے بستے رب اسباب نے پیدا کول دا کامیابی دا پارا منتا اسباب دی دا سکون دا پارا اسباب دی دا خوشحالی دا پارا اسباب دی الدنیا بالوسائل لا بالفضائل دنیا پا فضائل ندا دنیا پا کرامات بیانولو ندا دنیا پا وسائل دا وسائل با استعمالی وسائل با محنت کی وسائل با کوشش کی دنیا کے بخبل دا دنیا پہچان بکی دا دنیا پا نفس با گدی دی دا دنیا دا پارا با تخبل زان پا دنیا کی دا ورگب کی او دا پا دنیا کی بزان ورگب کی اللہ رب العزت سر اخبل رجوع کی اللہ سر با تعلق ساتے دا اسلام حدود با نپا مال کی دا شریعت حدود با نپا مال کی تبا صبر مقصد دانرے چھے بستے بیا پارام کینا لاس پا لاس مانی کینا او پور کے پائے با صبر کو منا صبر دیتا نشی میرے صبر با میدان عمل کو درے گی صحابوں کو ترم سے تکا صحابوں کو زخم منا با پیو لگی دل بیا بید اللہ شکریہ بستلا صحابوں با چکن دینو اگیبا پا میدان عمل کی تو دا شکر و دا صبر با چکن دینو اغنا من نپر بستلا امامنا امام الصحابہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چیدنی میں دنیا حکمرانی و ورسرہ پس سوون اس جہادون کی شرکت کرے ہو اگی مبارک پزیبانی نوناس اگی بیان فرمائی چھ رب کائنات مال دعا سنرا کوئی بھی یو از زمان شکر وے اور یو از زمان صبر وے باوجود دید دوارو نا بیان سیدنا مفارق میدان عمل کرے بیان کیا پلاس بانی گرزی بیان چکم نے شریعت پامالی داغی پدر مگمان کم نشتا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مباہد صحابی چاہی بچکم نے پزیبان فیصلہ فرمائلہ وعرض ملا کولو چھ ہر دیس دے دینے اس طرح دا مقصد وانولی چھ یرب دا صبر نا مراد دارے چھ بزمون بسا نکو اور پارام مناسو نا محنت بکی کوشش بکی بیا بدا اللہ فوائد در کئی اولا نئے فیدہ دا شکر ادا کولو اگر روحانی فیدہ را پر روحانی فیدہ کی اولانی بنیاد چکم دے اگر رب کائنات جل وعلا اگر رضا دا اور دعائی سورت ابراہیم کے اللہ فرمائی اور دوئر نمبر اللہ رب العزت جل وعلا اور نعمتون کی اضافہ فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کی فرمائی کہ وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ یعنی شکریہ چوبا سے نعمتون واللہ در کی پر نعمتون کی عظیم نعمت سکون دے دا اللہ رضا دا چھ سکون دا انسان تا دا ذر ملوشی اور راحت ورطا ملوشی نو دا دین انسان دا پارا چکم دا لویا بلکم خوشحالی دا انسان نفسیاتی خوشحالی ملاوی گی نفسیاتی فوائد ملاوی گی لکہ اللہ تبارک و تعالی جلال محمود فرمائی کہ شکر گزار انسان اللہ رب العزت تب خوشحالی اور سکون بچکم دا بردو لباس گرزی گی ہر حالت کی مطمئن ہوئی شکر گزار انسان فائدہ بلد آلا کہ انسان سوچ چکم دا مثبت ہوئی کل انسان سوچ چکم دا منفی نشی کہہ رہے دے با ہمیشہ مثبت سوچ گئی دے با ہمیشہ خس سوچ گئی دا ذہن با عادت دا تشی دا ذرب عادت دا تشی دا قلب عادت دا تشی چی با ارواتی الحمدللہ دا اللہ فضل دے دا اللہ احسان دے نکا منگا فریادون شروع کو لکا سرم دے یو عام انسانانو کارے خبار سڑیری یعنی نشتہ دے خبار سڑیری گزارے میں نکے گی خبار سڑیری یعنی دانشتا چکم شکوہ دا او کم شکایت تے پر زبان مانگے
دا د مسلمان جامه نه ده، دا د انسان جامه نه ده، دا د مؤمن جامه نه ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای چې زما د امت دپاره لویه ښېګړه دا ده، دا ښېګړه بل امتي سره نه ده شوې. او رسول الله فرمای چې زه د خپل امتي په قسمت باندې حیران یم، د ده په قسمت باندې زه حیران یم چې دی په خوشحالۍ کې وي او دی وي یا الله شکر دی نو اومه برله خیر دی. که ده باندې تکلیف راغی، په ده ازمایش راغی، په ده مصیبت راغو، دی بیا وي انا لله و انا الیه راجعون. رب ستا بنده ما، رب ته خالقی، رب ستا امتحان دے، رب ستا ازمائش دے. رب کائنات محبوب فرمائی وی بیام سے ہمارے امت دا پار خیر دے. یعنی بعض اوقات چی انسان باندې اللہ یو دا سکار چاہے تمنگا شر وایو یا بے خیری وایو که بدل باندې انسان صبر کی دا دا انسان دا پار دا خیر سبب گرزی، دا خیر یو ذریعہ گرزی. لکا حیات الحیوان کی لکل دی امام غزالی علیہ الرحمہ لکل دی انسان باندې بعض اوقات یو غټ تکلیف راشي. رسول الله مبارک فرمای، امام غزالی فرمای، رسول الله مبارک فرمای چې دا انسان باندې یو د دین غټ آفت را روانو، د دعاګانو په وجه باندې یا د نیک اعمالو په وجه باندې یا د خیر ښېګړې په وجه باندې هغه غټ تکلیف ته الله اخوا کو او الله دې وړوکي تکلیف سره مخ ته کو. لکه انسان بعض اوقات دنیاوي لحاظ سره نقصان کی، د پیسو نقصان کی، د ګاډي نقصان کی، د مال نقصان کی، د دولت نقصان کی. رسول الله مبارک فرمای چې وې د په اولاد باندې، د په جان باندې، د په ذات باندې د دغه غټ تکلیف را روانو، الله هغه غټ تکلیف ته ختم کړي، د وړوکي ازمایش کې مبتلا کړي. لکه انسان مثال کے طور پر کروڑوں روپے د سره او بل ته د اولاد دی، نو دا کروڑوں دولت خري کړه اولاد خري، اولاد خدای بچ کو او د دولت تاوان شو. نو دا الله رب بعد اوقات انسان مال او اسباب هلاک شي. رسول الله مبارک فرمایي چې دا اصل کې په دې باندې یو غټ تکلیف را روانو، د اولاد په صورت کې یا د په جان په صورت کې الله رب العزت هغه چې کوم په بل طرف باندې وارولو. نو دا انسان له الله رب العزت جل وعلا په بارگاه کې شکر ادا کول پکار دی چې یا الله ز سلامت بچی می سلامت دی، عزت می سلامت دی، ز سلامت خیر د دنیا چې کوم اسباب دي دا خو د چا سود دی هغه نه دي، ذمہوار نه الله تبارک وتعالى د تقسیم کړی دي. الله موږ مخ خلق راغل د دې زمکو څوک مالکانو، د دې څوک مالکانو چرته چا په دې باندې جون تیر کړی من هغه خلک چرته دي نن په باندې موږ تاسو زموږ پس په نور خلق راځي. لاړل دنیا تلرا، لاړل هارون تلری، قارون تلری، حامان تلری، شعب تلری، عقبات تلری. دا متکبرین خلق عاجزانم تللی دي، مسکینانم تللی دي، فقیرانم تللی دي. په دنیا کې څوک فقیرای باندې نشي پاتې کېدی، نه په مسکینای پاتې کېدی شي، نه څوک په بدمعشۍ پاتې کېدی شي. نو حالانکه هر حال کې په هر صورت کې موږ د الله رب العزت جل وعلا بارگاه اقدس کې چې کوم دی نو موږ ته فایده وستل پکار دی، شکر ادا کول پکار دی. د دې ډېر فواید دي، لکه د دې جسمانی فواید هم شته دي. انسان چې شکر گزار وي د صحت به چې کوم دی نو بهتر وي، همیشه د پاره باندې صحت باندې کوم مثبت اثرات وي. عمومي طور باندې زمونږ د صحت نه دا په منفي سوچ باندې خرابېږي، دا په دې زړه خوراک باندې خرابېږي، ډېر غټ اثر وي په باندې. یاره دا به سکیږي، د دولت سره هم سکیږي، کاروبار سره هم سکیږي، فلانه مسله نه. هر یو څه من جانب الله دی، والقدر خیره وشره من الله تعالی. دغه آیات سره وي الله رب العزت ځان ورسپاري، خو بیا خبر زیات درنه د پاره کومه چې مهنت باندې پرې دی، مشقت باندې پرې دی. یو ځای کې د مشکلات جوړ شو الته بزان ته لارې اواره، خو تب انجام د الله په ذات باندې پرې دی. خلاصه دا شوله چې مهنت بخپل کې او بیا د هغې چې کم مثبت اثرات دي الله به ستا په ژوند باندې راولي. سماجي فواید هم شته د شکر ګزارۍ. مثال چې انسان شکر گزار وي د ده به تعلق بحال وي، هر سړی به ورسره تعلق ساتي، د انساني تعلق ډېر زیات مضبوط وي. شکر گزاري یو داسې ښایسته ښکلی چې کوم دی نو هغه یو صفت دی. شکر گزار انسان باندې خلق مهربانه وي، مخلوق مهربانه. یره دا شکر گزار دی، موږ وایو که نه بعض وخت یره هغه فلاني هغه د شکر گزار انسان دی، ډېر د الله شکر وباسي. موږ ته د هغه د حالاتو پته وي، خو بیا هم چې کوم دی نو هغه موږ وایو د شکر گزارۍ سره د انسان معاشرتي حالات دا هم چې کوم دی نو ورسره ټیکېږي. ډېر مسایل داسې موجود دي هغه د شکر گزارۍ لپاره.
نو مهرباني به زموږ استاد سوداوي چې الله تبارک وتعالى مونږ ته ډېر لوی نعمتونه راکړي دي. د دینه لوی نعمت بسی د الله اتیا زره مخلوق دی، اتیا زره مخلوق دی، اتیا زره مخلوق دی قسمه قسم، اتیا زره مخلوق کی الله زموستا انتخاب انسانانو کې کړی دی. څومره لوی نعمت دی. بیا په اربونو کربونو انسانانو کې الله زمونږ استاد انتخاب لا اله الا الله محمد رسول الله کې کړی دی. بیا په دې تمامو کې انتخاب من امتیان د محمد رسول الله پیدا کړیو. څومره لوی نعمت د دین لوی نعمت بسی د دین لوی نعمت شته دینا. لہذا موږ تاسو به هر حالات کې په هر یو نوعیت کې په هر کیفیت کې د الله شکر وباسو، مهنت بن پریدو، کوشش بن پریګدو، سټرګل بن پریدو، جدوجہد بن پریګدو، مهنت وکاو در سو پورې در کې سا موجود وي، در سو پورې در کې طاقت موجود وي. خپل فیلډ کې په خپل کار پسې به دومره منډه وهي، دومره کوشش وکړي چې بالکل خلقو د پاره مثال جوړ شي. رسول الله مبارک فرمای القاسب حبیب الله. تاسو کې د الله دوستان سوق دي، د الله دوستان وي سوق دي، د الله دوستان سوق دي، د الله دوستان سوق دي. القاسب حبیب الله، مهنتی سره د الله دوست دی. الله ډېر خوښوي. د ولی نه لوی درجه ده، د مجاهد نه د شهید نه لوی درجه ده. ډېر لوی درجه د مهنتی سړي ده، د کوشش کولو والا سړي ده. خپل جون د خپل کوشش جوړ کړي والله چې په کوشش او مهنت مو وکړه جون به موجود شي، کردار به موجود شي، سکون به درته ملو شي، راحت به درته ملو شي. خپه سړی کم یو وي، سست سړی خپي، غافل سړی خپي، پریشان سړی و سستی، نه پلاس کې فرشتہ، نه مهنت کوي، نه کوشش کوي. دې په معاشره بوج دی، په کور باندې بوج دی، په پلار او مور باندې بوج دی، په ورونو باندې بوج دی، په هر شا باندې بوج دی. اوسګار سره اوسګار خیل چې ورته اوسګاری نه، ځان اوسګاروي نه، مهنت وکوي، کوشش وکوي، قانون سکم نه کوي. په عبادتو کې مهنت کوي، مهنت په کوشش په عبادتو کې کوي. د الله په عبادت کې کوشش کوي، په دنیا کې کوشش کوي. او چې کله کوشش تاسو کوي الله به د دنیا لاره مزادي کی او الله به د آخرت لاره مزادي کی. الله رب العزت جل وعلا دې موږ تاسو شکر گزار جوړ کی. الله تبارک وتعالى خپل نعمتونو فراوانی موږ تاسو همیشه ساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.